د افغانستان د کرکټ نندرې نړیوالې شوې. ګران لیدونکو السلام علیکم. د افغانستان کرکټ په وروستیو کې له زیاتو نندریو سره مخ دی. دغه جنجالونه هغه وخت رامنځته شول چې کله اصغر افغان له لوبډل مشرۍ لرې او پر ځای ګلبدین نایب د لوبډل مشر په توګه اعلان شو چې په لومړیو کې ځینې افغان لوبغاړو په ښکاره د ټویټر له لارې چې په هغوی کې محمد نبي او راشد خان او ځینې لوبغاړو بیا په پټه د ګلبدین او د کرکټ بورډ د پریکړې مخالفت وکړ او داسې ښکارېدله چې لوبډله په دوو برخو ویشل شوه او په وروستیو لوبو کې داسې ښکارېده چې ځینې افغان لوبغاړي نه غواړي قصداً ښه لوبه وکړي، خو کپتان او ځینو نورو لوبغاړو بیا دا خبرې ردولې. خو وروسته چې کله محمد شهزاد محمدي د ملي لوبډلې څخه بهر شو، اعتراضونو او نیوکو زور واخیست. اوس تازه خبر دا دی چې د ملي لوبډلې مشر روزونکي بیل سیمنز په خپله ټویټر باندې لیکلي د کرکټ نړیوال جام نیمایي برخه کې یو. زه هڅه کوم چې افغان لوبډله خپله وړتیا وښیي چې موږ ترې تمه لرو، خو تر نړیوال جام وروسته به افغانانو ته ووایم چې د افغانستان د کرکټ بورډ د سلیکشن کمیټې پخواني مشر دولت احمدزي د نړیوال جام چمتووالي او پخواني لوبډل مشر اصغر افغان په لرې کولو کې رول درلود. بلخوا داسې ښکاري چې ګلبدین نایب هم د ویلو لپاره ډېر څه لري. دغه خبر د کرکټ مشهوري رسنۍ کرکن پو هم راخیستی او ورته لیکلي چې د افغانستان د کرکټ لپاره هر څه ښه نه دي، نو یو څه وخت پکار ده. له لږ وخت وروسته به له ټولو حقیقتونو پرده پورته شي او معلومه به شي چې د ملت له مینې سره چا خیانت کړی. د یادولو ده چې بیل سیمنز د نړیوال جام تر پایه به د افغان لوبډلې روزونکی وي. هغه له کرکټ بورډه غوښتي وو. د یادولو ده چې بیل سیمنز به د نړیوال جام تر پایه د افغان لوبډلې روزونکی وي. هغه له کرکټ بورډه غوښتي وو چې قرارداد یې ورسره ډوی کړي، خو کرکټ بورډ یې وړاندیز رد کړ. کرکټ بورډ وایي چې د یو داسې روزونکي په لټه کې دي چې د هیواد دننه هم لوبغاړو ته روزنه ورکړي. بیل سیمنز افغان لوبډلې ته یوازې د هیواد د باندې د میچونو په مهال روزنه ورکوله. داسې ویل کېږي چې افغان کرکټ بورډ د پاکستان له پخواني لوبغاړي یونس خان غوښتي دي چې د افغان لوبډلې روزنه دې په غاړه واخلي. دوی وایي یو خو یونس خان د افغان لوبغاړو په ژبه پوهیږي او بل افغان لوبغاړو ته د هیواد دننه هم تمرین ورکوي. تاسو د کرکټ دغه ټولو وروستیو نندریو په هکله څه نظر لرئ؟ څه باید وشي او څه ونه شي؟ خپل نظرونه مو راته په کومنټ کې ولیکئ. که زموږ دغه ویډیو مو خوښه شوې وي ضروري لایک کړئ. تر بلې ویډیو مو په لویه بخښونکي خدای سپارم.